د حضرت ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ د روم په جنگ کې بہادری. د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ زمانه خلافت کې سن 28 هجری کې د مصر لومړی حاکم حضرت عمرو بن عاص رضی الله تعالی عنہ په ځای چې کله عبدالله بن ابي سرح رضی الله تعالی عنہ حاکم جوړ کړی شو، نو هغه د روم سره د جنگ لپاره د 100,000 مجمع سره ووتلو. د رومیانو لښکر د 2 لاکو قریب و. زبردست جنگ وشو. د رومیانو امیر جیر اعلان وکړ چې څوک عبدالله بن ابي سرح رضی الله تعالی عنہ قتل کړي، هغه سره به خپلې لور نکاح کوم او 1,00,000 اشرفی انعام به هم ورکوم. په دې اعلان بعضې مسلمانان ټکامن شول. حضرت عبدالله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ ته معلومه شوه. ده وویل دا د فکر خبره نه ده، زموږ له طرفه دې هم اعلان وکړی شي چې څوک جرجیر قتل کړي د هغه لور سره به د هغه نکاح کولی شي او 1,00,000 اشرفی انعام. د دې نه علاوه دا چې هم هغه به د دغې ښارونو امیر هم جوړولی شي. لنډه دا ډېر وخته پورې مقابله کېدله. حضرت عبدالله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ ولیدو چې جرجیر د ټولو لښکر نه وروسته دی او لښکر د هغه نه مخکې شوی دی. 2 وینځې د طاووس په وزرو په هغې سور کړي دي. دی غلی غوندې د لښکر نه جدا شو او په یوازې تن لاړ. حمله یې پرې وکړه. هغه دا خیال وکړ چې دی یوازې دا رنګې را روان دی، څه د صلح پیغام به راوړي، خو دی نیغ ورسېدو او حمله یې پرې وکړه. په توره یې ترې سر پرې کړو، په نیزه کې یې اوچت کړی راوړو او ټول خلک ورته په کتلو حیران پاتې شول. پیاده کې لګي حضرت عبدالله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ نوی زلمی و. د هجرت نه پس د ټولو نه لومړی پیدایش مهاجرینو کې د ده شوی دی. مسلمانان د ده په پیدا کېدو ډېر خوشحاله شو، ځکه چې 1 کال پورې هېڅ یو مهاجر کره څوک خلک نه و پیدا شوي. نو یهودیانو دا وویل چې مونږه به په دې مهاجرینو جادو کړی دی، د دوی هلک نشي پیدا کېدی. د نبي علیه الصلاة والسلام عادت د بچو د بیعت کولو نه و، خو ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ یې د 7 کالو په عمر کې بیعت وکړو. د دې جنگ په وخت کې د ده عمر 40 یا 45 کاله و. په دې عمر کې د 2 لاکو لښکر کې ورننوتل او د بادشاه سر پرې کړی راوړل معمولي څیز نه دی.